اس زمان دے مختصر بیان کی مقصد دے شان د صحابہ کرام و طریقہ د حجت فی الدین ولی شریعت آجمگ منو اواڑو دپائے کے لوے ذریعہ زمنگ دپار صدا صحابہ کرام چدامگ گرو چاغی پری دین مانے پا قرآن کریم او پا حدیث دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرنگ عمل کرے اور دارنگ اغی پریبان سرنگ فام حاصل کرے تو قرآن مانا دا حدیث مقصد و مانا اغی سرنگ پا سمجھ کرا گئے اور یہ عمل سنگ کرے اور دلت حاصل کی طریقہ و منہاج وی دا سلف صالحین دا قرآن کریم اور حدیث دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاغ پدین کی حجت دے بالاتفاق دا تمام مسلمانان و ایمان دے چرا دلیل دے پاغ دلیل چلو لے سنگ رہے بسنگ چلو ناغے کے دا صحابہ کرام و سیرت پکار دے طریقہ پکار دے چاہیے قرآن کریم اور سنت نبی سنگ چلو لے اور صحابہ کرام سلف صالحین دی کر سلف دی مشران تیرشی بھی آج آگی یقیناً نیکان خلق صحابہ کرام یقیناً نیکان ٹکر کل یو یو صحابینا یو یو نشت شاز نادر غلطی شیرا خطائی شیرا سکناہ شیر دیکھو معصوم نو لیکن سمدستی تو بھائی سلے دا اور اللہ تو طرف نہ فرمان راغلے سے ماں معاف کرے نو تو بھائی سل اور خپل غلط اقرار کول تو حدیث مانا معلومی چکم انسان دا گناہ نہ تو بھائی سا داتا سے شروع کے گناہ رکڑے اخواہ مسئلہ پتہ عنوان تاس وق وق اور صرف صحابہ کرام و گناہ من ذکر کا رئی دشان بے دبی کی پیدا کی منگے پری طور ذکر کو چاہ صحابہ کرام پر دین وانے پر کم طریقہ عمل کرے چھپا طریقہ منگا مکے اور گرد صحابہ د شان د پارا بلکہ ادائی پر دین کی دا حجتیت دا پارا اول ناسی اجمالن زوائم کی پری کی اختلاف دے دا علماء چاہے دا صحابی قول و عمل پر دین کی حجت دے او کنن دے دا مسئلہ اختلافیہ او پدی کی اتفاق دے کہ دا صحابی آگا قول آگا وینا اور عمل چاغد قیاس نوچتی عقل نوچتی متاثر دہت بھی موقوف کل مرفو اب دلیل بدین کی پشان تر صحیح حدیث مرفو کم سے غیر قیاسی مسری اگر چاغن نہیں ویری جما داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ وے دلی پاپ امنگ دا گنوں حسن اعتماد اوسوخ پاکو سیدھا دا سیدھے سیدھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ وے دلے دیکھ اتفاق دے چاہو دا قول حجت دا قول تو صحابی دلیل داریں گے دویم اما مسائل چ صحابہ کرام پخپل اجتہاد سرا پخپل فام سرا پخپل قیاس سرا معلوم کری تو قرآن نے معلوم کری سنت نے معلوم کری پر ذہن نہیں معلوم کری نہ تو قرآن نے روستو دا حدیث مرفوع نہ روستو در صحابی اجتہاد درت اجتہاد ہوئی دا قبول و منظور دے دے اجتہاد دے امامان نہ مخ کے مخ کے دے صحابی بدین کے برے باپ کی برے حجت کے داغت اجتہاد داغ و اینا داغ قیاس یا ساتھ ہے جرس و مت ارشید امامان اللہ رحمتوں نے بائے ٹولو دین محنتوں نے کھڑی
د دین کوششونه کړي که هر یو امام دی خو د صحابه نه خو وروستو دي که داسې څوک کېدی شي چې هغې وایي سره د خپل پوه علم نه چې نه که امام ابو حنیفه دی امام شافعي دی امام احمد امام مالک یا بل امام بل امام د الله رحمتونه دي بی چې نه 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 د دې خبره او د دې عمل د صحابه نه مخکې دی دا څوک شته مسلمانان دي دا خو اتفاق په دی چې صحابه ډېر مخکې دي دغه هیچا نه دي ویلي هر کله چې د صحابي اجتهاد شته دی د هغه وینا شته نو اول طریقه دا ده چې وایي کې وروستو اجتهاد وروستو امام خبره بیا نه منلې کي کله خلک پایې کې یو سوال پیش کوي چې نه بعضې داسې شته دی چې هغه قیاسي اجتهادي مسلې دي نو پایې کې یو صحابي چې هغه مجتهد نه وي د هغه خبره به پرېږدې او د وروستو امام قیاس به اخلي داسې شته به کېده بعضو خلکو خو د دې خبرې نسبت چې چا امام صاحب ته کړی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته د ټولو علما لیکي چې دا یې دروغ وی دی غلط ویلي تر دې چې شوافی هم لیکلي تجویح او توضیح کې هم لیکلي چې دا نسبت غلط دی خپل اصول کتاب کې ملا خسرو یو حنفي تیر شوی دی هغه لیکلي چې دا نسبت غلط دی فتح الباری کې ابن حجر لیکي دا نسبت امام صاحب ته غلط دی ولې کله هغې هغه مسله پیش کړي چې داسې یو حدیث دی ابو هریره رضی الله تعالی عنه نقل کړی دی چې چا باندې چا یو میخه یا غوا بیزا په دوکه باندې خرڅه کړه غلام دې ولې د پایو نه ډکه کړه دوه درې وځې کړې دومره لوی غلام دا خو د وخت درای پی کوي هغه غریب به دوکه شي یو وخت یې چې ولشي نو واقعي وکړي که دویم وخت یې لږ وي کله هغه ودرېږي نه هغه کله بس سره بهیو سیر پی وکړي دوکه ثابت شو خو شریعت دا دی وختي ما یې شریعت منل په کار دی په خپله به یې منو که داسې واقع که زمونږ کورنۍ کې واپس راشي که نه چې هغه سړی خفه وي او تا ته ستا غوا ویزه واپس کوي نو واپس کوی به دی منه کوي دا ما خرڅه کړې او بس یو ځ نه ه ټیک دی ستا حق تلفي نشته یو وخت پی دوه وخته پی چې هغه ستا د څاروي نه څکلي دي نو هغه هغه له هسې خیراتي حلال نه وي بلکې په هغه باندې د هغې عوض شته هغه یوز په حدیث صحیح مرفوع کې سره راغلی دی هغه دا دی چې صاع من تمر یو پیمانه د کجورو دا دې ورسره ورکړي چې دا واخله زما پیسې واپس را کړه خپله غوا دې مواله صاف حدیث دی اوس دې کې بعضې خلک وایي چې نه دا ابو هریره مجتهد صحابي نه دی حدیث اگر چې حدیث مرفوع دی ولیکن د پیو په بدل کې کجوري څنګه ورکوي دا خو زموږ عقل نه مني هغې دا حدیث پرېښود برایې چې نه نه قیمت به ورکوي د ټولو ائمو ما مخکې ذکر وکړو علماو هغې ویلي چې دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک نه دی دروغ ته مه جوړوئ دا خو ښکته یو فقیه په هغې کې راغلی وو عیسی ابن ابانی ورته وایي دا د هغه مسله ده خلقو بھی امام سے بدنام اور اتفاق کرے محدثینو ابن قیم رحم اللہ علی کی کیا ابو حریرہ مجتہد نہیں نو تر کم دے مجتہد شفی چاہد زرگون احادیث و صحابی حامل اتوی آغا مجتہد نو بلتو اس طرح سے اجتہادی دا آغا پا مقابل بولی بے دبی کوئی دا صحابہ ټیک ده بعض خلکو دا ویلي وو خو غلط خلکو ویلي ما استاو قول د صحابي قیاس د صحابي اجتهاد د صحابي هغه دین کې حجت دی خو دومره چې په خپل ترتیب سره حجت دی د
قرآن و حدیث مرفوع نہ رستو. ہاں شرط پکشتا چکر آئے صحابی اور خبر کڑی پخبل اشتہار لیکن کل جی معلوم شی جی داد سری حدیث نہ خلاف نہ ندت سیرت صحابہ ہو گئے منحج د سلف صالحین ہو گئے آسرے بس ٹھیک دا خپل خبر و پری دی و حدیث تو لڑ سی کر انتدانی سی کرے جنم حدیث نشو آستے بس صحابی دا خبر کڑی دا یا صحابی ہوئی زدہ نشم آستے بس زمان دا اجتہاد دے نا مشہور واقعہ دا محدثین راوڑی دا مسئلہ چیڑ شو دا صحابہ کرام دور کے یو زنانی حج لتلی دا حج نور فریضی ادا کری عرفات تلی آئین مخ کے دا آئین رسو بیا حج فرضی طواف فرضی کرے صرف طواف الوداع و تپات رخصت ہے طواف نشا واجب طواف لیکن بایوان اخپل ماہواری مرض راش آ ماہواری مرض کے پائے بانے دا ناروالی نا جائز دی چارے مسجد تا داخل اش نو مسجد حرام تا دن نشید لے نو طواف کو لے نشید نا بسی جل گئے خاص کر دے دور کے کلا کسان لائش شیر دا خود زمان سبا ٹکٹ تے واپس ہے او دلتا زنانا بانے دا مرض راغل ہے دا با طواف ودا دا پاتی کی منہ حجاز دی دا بسی جل گئے ناغ وقت کے یو صحابی مدینہ کے خپل اجتہاد سرا یو فیصلہ کرے وا زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نو او فرمائل شنانا بغیر دا طواف نہ خدا نشید لے سرگ واجب طواف کرے دا وہی ساری خیر جاس ٹکٹ بدل کی کر بس مدینے والوں پر عمل کو بولے ماسکو مدینی والو ام دا کی دوا کہ قول دا صحابی خود دلیل لے کرنا بڑے مقام کی بل دلیل من دنش تک کر دیو جنا مارس کو تیخ دوائم اور بسنور و منز کی داشوا چا اگر چی اختلاف ہو لیکن صحیح دار چی دا صحابہ و قول دارنگی دا ای عمل دا خپل شرطوں مطابق دا پا دین کی دلیل لے حجت تے اور شرط دا ہو ماس کا ہو چی دا حدیث سری خلاف رانشی دا خلق لارل مکی تا عبداللہ ابن عباس دا ہو سیدر او بیا گروس دے توائف تتل دے اول تا مشہور دے او مسجد ابن عباس دا غیر خواہ کی دا عبداللہ ابن عباس قبر دے توائف کی گروس دو فارسی حل ترے مکہ کے اسے دا آخر کی اغت چادری مسئلے استفتا پیش کر چی بارہ کی سو ہے اور دے زما فیصلہ دار چدا خزا داری زی دے بانے توافے و دانشتا ہو تو معاف دے اختلاف رائے دو صحاب اختلاف رائے بول دو علماء یو یو فتو کی بلبل اور کی علم بل حاض اختلاف رازی چا عبداللہ ابن عباس تو ہوئی چی دا تسوائے زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ استان لوی صحابی دے قاتب دے دواہی استان مشرم دے آبا خو ویلی چی دیتا طواف معاف ندے تسنگوائی چی معاف نا غورتا یو خبر اکڑا قرآن کیا خبر اشتا قرآن کریم کی دعوی ٹک دا مشتہد پسی زائے اگی تاولی لماروئی دا خبر او مانے لیکن فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول قرآن کی داو کا کلے جو اس اختلاف راگے دو علماء اختلاف راگے دو صحابہ راگے اختلاف دری بس علاج دری علاج دارے قرآن تے پیش کے اور حدیث صریح تے پیش کے ششتر باپ کے حدیث صریح ہو کرا ادا معاملہ شیر باغ وقت
اختلاف راغے دا صحابہ کرام چاویل چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر نہ دے دا مر پوخ کے پرس کے اختلاف کا بس بے ہوش شیر ہے ادے مری نہ اس ومری عمر زلان ہوں دا خبر پیش کرے اویل زما مخ کے بسوک دا نہ وہی برے شاہ و فات شیر ہے جو کل دا برداشت کر اس صحابہ ویسے نمان مر دے اختلاف را گئے پری کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دخپل بانڈی نہ را گئے دستاو جی بانڈی برا گئے دست داغم بانڈا ہوا صحابہ اور اس بانڈی جو اڑکڑے سنخ کے ہو سے در خبر شہو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات شہر جمعہ تجراغ ہے دخل کو اختلاف ہی ہوئی بیت دے اختلاف کو سنگ علاج کو سنگا لاول کو کور تلڑ دخپل جور گورے ہو کر دائش دلن تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا کٹ مبارک بانے پروتو سادر پا بانے پروتو نو سادر اید مخ مبارک نو لے اچت کنو کلے کر بخ کی مبیدے دے جو جن در سمین محبت پا بینا دا مڑی ملاقات جائزی کفن لری کی مختی گور خدا نے چی رواج دی جور چی تو خدر کچی را ٹول خلا کی گوری دا خلق کیا گئی چی مخ کی بدی شو سی گوری رسم جور کی باعث نہیں یعنی نفس ملاقات دا مڑی جائز دے کوئی جڑا دستر کو اوخ کے ابدا پا مخ مبارک پڑے ہوتے آن وقت کے دا خلین اداو خطل یا نبی تخو مڑے او قسم دے اللہ پتا بانے تو مرگ انر آوالی کم مرگ چی معجل و اخو پتا بانے را گئے دانے چی دینا برو ستا بیا مڑ گئے راغبے قتل سے صحابہ کرام کو مختلف دی اس بس چل کو نہ قرآن پیش کر قرآن کریم اللہ کتاب تے رجوع اختلاف شرائشی قرآن تے رجوع تلاوت کو جل اللہ فرمائی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم آیت مانا اختارا ہوگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم الہ نہ دے خدای نہ دے چی دے بنمری تاکو رسول لے مخیم ناسی رسولان سے تیر شیری اکثر وفات شیری یو عیسیٰ علیہ السلام لا پاتے دے بن وفات کی نو روایتو کی دا استثناء را نو کتا نبی و مر شی پخپل مر بانے یا شہید کرے شی نو تاسو دین پرے رہ سکتے ورپسی اعلان کو چی الائن محمد قد مات خبر سے خلقو محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات شیر مٹ شیر ابے دبینو فیصلہ عمر سور بہادر سڑے نہ نند قرآن پمخ کے بہادر نو حدیث صاف راضی پرون گویل پرون برس درس کی چکان عمر وقافا عند کتاب عمر کو عمرو کچھ چاہو تو قرآن پیش کر بتایا وہ ادھر بس تو قرآن مقابلے کی بات سننے نہیں چلتا دس ایمان ادا ہے اور تم رہی عمر بار راوتل اور مرگریم راوتل تو پورا تھا آیت کو قرآن کیوں کو زمگا ڈو خیال اور تنا گویا کی شرط اس نازل سے کرے وہ مسئلے ہی کله موږ ته بعض وي چې دا مسلې ولې تاسو اوس یادې شوې مخکې دي کتابونو کې نه ویلیدلې موږ د عمر رضی الله عنه مثال پیش کړو هغه دا آیت قرآن کې نه ویلې سه خو توجه یې نه وه مسلې ته کله توجه نه یي الله دې زموږ حق طرف ته توجه پیدا کړي داسې ډېر مسائل کتابونو کې یو عالم ته نه خبر نه وي ولې توجه نه کوي مسلمي توجو بیراش قرآن تو رجوع لاڑ حدیث تم رجوع بل اختلاف راغے سروز بس فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ رالا عباس رضی اللہ عنہ راغے علی رضی اللہ عنہ راغے فاطمہ زیدورم عباس رضی اللہ عنہ زیترم علی رضی اللہ عنہ زیرترزویم زموں کو میراث کی زکی کہتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میراث
سب کا اس میراث پور کے یا نہ ابو بکر ابو بکر زلان ہوتا ہوئی سب استاسو رائن نبی فاطمہ تو استاد اپنا دعوت امر تابیم اغا فرمائلو چی مونگا پیغمبران چیو مونگا میراث نہ پاتی کی نامبیاؤں نے روپے اشرف ہیں جائیداد پر میراث کے نہیں پاتے کم سجن شتے پاتی نہ وسی صدقہ بھی دام مسلمانانو نہیں بے چون چراؤ کرو جنہاں مونگا حدیث نہ منو نہ نہ واس سلامی شو ٹھیک ہے بس حدیث تو مسلم تو سب پتا فیصلہ ہو چھپا ہے ترد دار صحابہ کرام نہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما خلق تے جھگڑے تا جت نشتا یو کار د تخیم توجہ اور کئی سازو کلی کی مانی مدینہ منورہ کی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاشتر جو اندر راد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بی بیوا در شاقین تپوسو کے اعزارہ تھا اگے تو واقع خمال خدائی سڑے بل عالم طرف تھا خلق تو جبلان کی عالم نہ تپوسو کے خال مانا سر تپوسو اور حدیث کے لیے واقعات راضی تابین بتل کل شام تھا اب تک پائے صاحب ہے کرام سے دل این بہ مسلے تپوسلے نیچے کوفی خلق بنو تب ہے منہ نہ سر تپوس کا ہے کوفہ کے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ہوشتار ہے دل صحابیا نہ تپوس کا ہے بار صورت آگا حدیث پیش بسائی پل خبر تو عبداللہ ابن عباس وہ توسیعت کشان تدر شاہ بی بی دے مدینی والا آغیل رال تپوسی دے ہوگو آغی وطا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرفوع حدیث پیش کر سی کہ ٹک دا زید من ثابت رضیلان ہم بدا خبرہ کری پر اشتہاد سروے کری لیکن منگا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر پا حج کی مرگری منگا وی زنانو زمون زنانو کی زمون یا مرگری صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغی حج طواف فرضی کرو عرفات نم واپس سے ہوا تب وقت کی پائے بانے حیض راغے مرض راغے طواف ودا اندرے کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمونگا تپو سکو ناغو آخر کے جواب کچھ سیرے ہو تو آئے چیزے چیزو اشتہ پرے با حدیث رائے مرفوع کرے زیرم نے ثابت تشور سید آغر زمان دی رجوعی زمان توبی خبل اجتحاد حدیث تب یاد سکو زمان خبر ممن ہے دا طریقہ و دا سلف صالح دا سیرت و صحابہ کرام